د غره غوندې رهبر پکار دی چې له ذلت ښکته نه شي داسې سر پکار دی په ابدالیو لارو تللې قافلې د افغان په ابدالیو لارو تللې قافلې د افغان چې لږې وڅاري شاهین غوندې نظر پکار دی یو لنډ نظم دی په خاوره به غیرت وکړي په غرونو به واکدار وي یو مشر دی په ټولو سرحدونو به واکدار وي پوښتنه به مې وکړي د شهیدو جوماتونو نارې به کړي راغبرګي د نیمګړو اذانونو خالد دی د ظالمو په ملکونو به واکدار وي یو مشر دی په ټولو سرحدونو به واکدار وي تازه به کړي تازه د ابدالي لارو منډونه ارخوا باندې به وباسي د خپل ملک لښکرونه منې چې په کشمیر او دکنونو به واکدار وي یو مشر دی په ټولو سرحدونو به واکدار وي سیاست به یې خدمت وي د دې خوارو ولسونو خدمت به یې معلوم وي په وینا او کردارونو سرونو باندې نه به وي په زړونو به واکدار وي یو مشر دی په ټولو سرحدونو به واکدار وي که خدای کول نو تان د آبادي به ورسره وي د ډېرو غلامیو نه ازادي به ورسره وي زمونږ په دې تېرو تاریخونو به واکدار وي د واړه پرګنو او لښکرونو به سالار وي یو مشر دی په ټولو سرحدونو به واکدار د لاسونو پړکا او چاټۍ چې د حسن ګلدرې ته وړاندې کیږي غوسۍ چې د حسن ګلدرې ته وړاندې کیږي تضاد نمایشونه نندارې ته وړاندې کیږي چې ګورم شالید د کائناتو د شتوالي جنون راته د عقل دایرې ته وړاندې کیږي سپېڅلي الفتونه یاره دلته کې بدنام دي سپېڅلي الفتونه یاره دلته کې بدنام دي مسکا د باکسونو کې ایرې ته وړاندې کیږي غزل چې په ورکه او په سپکه لار سفر کوه تکړه شه په ورکه او په سپکه لار سفر کوه تکړه شه پوښتنه بس په نه خبره شر کوه تکړه شه په ورکه او په سپکه لار سفر کوه تکړه شه پوښتنه بس په نه خبره شر کوه تکړه شه زمونږ د اندرون کیفیت ټول رسوا رسوا کړه زموږ د اندرون کیفیت ټول رسوا رسوا کړه خماره په موږ دغسې اثر کوه تکړه شه د ژمي شپه او شړکنده باران د حسن غره د ژمي شپه او شړکنده باران د حسن غره راغاړې وزهله کنه ژر کوه تکړه شه د ژمي شپه او شړکنده باران د حسن غره راغاړې وزهله کنه ژر کوه تکړه شه د عزم و بخور د ارمان کښت ضروري وي د عزم و بخور د ارمان کښت ضروري وي د عشق په تقدس باندې باور کوه تکړه شه او ساقي د خپل وجود د میقدې پوره واکدار وي ساقي د خپل وجود د میقدې پوره واکدار وي نو ځکه په ماته کې څه نظر کوه تکړه شه او د نوم د ابتدا نه د تخلیق واضح کېدی شي د نوم د ابتدا نه د تخلیق واضح کېدی شي د زړه په ځمکه تل د مینې کار کوه تکړه شه واعظه ارادو کې د پوښتنې پیدا کیږي واعظه ارادو کې د پوښتنې پیدا کیږي وینا او خپل عمل د برابر کوه تکړه شه ډېره مننه زما قام که په قامونو کې غمی دی خدا عقل پکې لږ شانتې کمی دی ډېره زیاته مننه کور ودان شاید چې بلې نه کړم نورې دا ډیوې سړیه شاید چې بلې نه کړم نورې دا ډیوې سړیه چې بندوې راپسې داسې دروازې سړیه اوس خو مې ستا
د زړه کوڅې ګلرنګ ښکارېدې که څومره مې د زړه کوڅې ګلرنګ ښکارېدې باور وکړه چې بې له تا بدرنګ ښکارېدې خاونده خدایه دا به د دوی کومه مجبوري وه خاونده خدایه دا به د دوی کومه مجبوري وه خو ما د دا تور سرې څه ملنګ ښکارېدې په هومره ګڼه ګوڼه کې یو روغ وجود هم نه و په هومره ګڼه ګوڼه کې یو روغ وجود هم نه و ریخې ریخې جامې په وینو رنګ ښکارېدې چې ستا د راتلو زیری و نو من من غټېدمه چې ستا د راتلو زیری و نو من من غټېدمه نو خود راته دا خپلې جامې تنګې ښکارېدې زه څو څو ځلې راغلم چې پخلا شو انتظاره زه څو ځلې راغلم چې پخلا شو انتظاره خو ستا سترګې به هر وخت په جنګ ښکارېدې مهرباني وخت مو نه نیسم ډېر وروستیو کې یوه لنډۍ چې د یارانې لایق دې نه یم عزیزیار صاحب د یارانې لایق دې نه یم ورکه پښتو شه میراثي در پاتې یم مننه مې پړسولی دی اوږدو خبرو ملګرو زړه مې پړسولی دی اوږدو خبرو همدې ناکسو نامسنګو او کږو خبرو نن سبا هر سړی د من خرګینې تخ وباسي هر ځای جوړ شوی ګردی میز د تودو خبرو دا خلکو نن سبا هر سړی د من غرګینه ته وباسي هر ځای جوړ شوی ګردی میز وي د تودو خبرو دا خلک ولې ښه اوري او عمل پرې کوي دا خلک ولې نه پوهېږي په پستو خبرو د پښتنو د ضلالت اصلي علت همدا دی د پښتنو د ضلالت اصلي علت همدا دی پښتنو پریښې استعمال دی د پښتو خبرو بله زموږ د بدبختۍ غټه خبره دا ده چې موږ عمل کوو بې فکره په پردو خبرو او ډېر ماشومان یې کېنولي دي د خیر په ټغر دغه د شهدو د شرابو او شودو خبرو صاحب د ډېرو تکراري خبرو ذوق نه لري کله ناکله شي مجبوره د یو څو خبرو او ښه په غم اخته شوې کور په کور تبه دې سازه شوه ښه په غم اخته شوې کور په کور تبه دې سازه شوه یا پښتونه ستا څه خیال دی نور تبه دې سازه شوه او نور قومونه وګوره دا نور قومونه څه کوي او ستا پکې پیشه شوه شر او شور تبه دې سازه شوه او کله ترانې او کلمه د سر نه وتړي کله ترانې او کلمه د سر نه وتړي کله نڅاګانې او ټنګ ټکور تبه دې سازه شوه ټول عمر د بل برنامې مخکې وړي او په ویاړ سره ټول عمر د بل برنامې مخکې وړي په ویاړ سره اوس غمه اوس شل رقمه تور تبه دې سازه شوه او دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړه وي چې دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړه وي چې یا نادانه تنګ دې کړو خپل ګور تبه دې سازه شوه دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړه وي چې یا نادانه تنګ دې کړو خپل ګور تبه دې سازه شوه او خپل تنکي ځوانان دې کړل غنمو په څېر لو ولې خپل تنکي ځوانان دې کړل غنمو په څېر لو ولې بل درکړی لاسو کې ولور تبه دې سازه شوه او خود به دې کوڅو کې یتیمان نورو ته لاس نیسي خود به دې کوڅو کې یتیمان نورو ته لاس نیسي وژني چې د بل په لمس او ورور تبه دې سازه شوه او سرې او سپینې پیغلې د پنجاب لمن ته کېوتې شوې د پنجابیانو د پیغور تبه دې سازه شوه سرې او سپینې پیغلې د پنجاب لمن ته کېوتې شوې د پنجابیانو د پیغور تبه دې سازه شوه لرې او کوبرې
لري او کبري که بهري نه خبر خي ستا د سر روان دی پیر او پلور تبه دې سازه شوه لر د اردو ژبې بر پاړسي د پښو لاندې کړې ګام په ګام را پرېوتې نسکور تبه دې سازه شوه دغه د غیرت و دغه توره و معلومه شوه دغه د غیرت و دغه توره و معلومه شوه او ودې چاودې زړه د خوږې مور تبه دې سازه شوه او ښه به اوس پوښتنه د خپل ځان وکړې د بل څخه ښه به اوس پوښتنه د خپل ځان وکړې د بل څخه څه دې شو قوت څه دې شو زور تبه دې سازه شوه او کړنې د اجدادو دې په خړ سیلاب لا وکړلې هر چا درنه واخیستو خپل پور تبه دې سازه شوه او اوس په تېره څو پخېږي عقل خو دې کار کوي څنګه یې په سور یې که بې سور تبه دې سازه شوه او اوس د تېره څو پخېږي عقل خو دې کار کوي څنګه یې په سور یې که بې سور تبه دې سازه شوه او نن د سایم حال ستا د حالت له وجې داسې دی نن د سایم حال ستا د حالت له وجې داسې دی ګرځي په کونړ کې سوی سکور تبه دې سازه شوه شکر خدایه چې عسکر د دې وطن یم په دفاع کې لږ سپر د دې وطن یم د وطن تورو تیارو تورو تمبو ته ټوکېدلی لکه لمر د دې وطن یم د وطن مینه مې زړه کې نه ځایږي وږی تږی کنه هر د دې وطن یم دا وطن به زه په خپلو مټو ساتم خوشحالي او هم اختر د دې وطن یم ګران وطن باندې مې سر او مال بایللی هم راحت او هم بستر د دې وطن یم په دې لاره شهادت مې افتخار دی غلیمانو ته خطر د دې وطن یم جهادوال وطن ساتلی له غلیما خړ زمری په دشت او غر د دې وطن یم ای سربازه په رښتیا به وینه درکړم د امنیه قومندانۍ د بڼ ډاکټر یم د امنیه قومندانۍ د بڼ ډاکټر یم د سولې په ټغر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا د لارې اوږدې مو د سفر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا ستا په جدایۍ باندې به ټول کلی خبر کړمه زار به زه له تا نه خپلې وینې او ذکر کړمه یم د سولې تږی او نهر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا زه چې د ملي وحدت لپاره تعاون وکړو دې تیرونه خوالو ته د مینې سباون جوړ کړو زما ته نه وجود او سپین ټټر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا دې خپلو بچیو ته قلم دې وروښانه کړو نور د تور ټوپکو دا د غم کوډلې ورانې کړو ای زما محبوب د لر او بر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا نه به وي وطن کې دا د غم او د ستم قصې دې ښکلي ګلشن کې دا د بم او د لړم کیسې هیله مې راوړې ستا دردر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا نن مې کړه خوشحاله دا د هیلو ارزوګانو کور دغه وطن پاله دا د وینو او غازیانو کور یم ستا غلام او ستا عسکر اشنا مه کوه بانې د زړګي سر اشنا
باندې بشي لارې په غماز او په رقیب باندې دغه سقي نماز او سر خوړلي سر طبیب باندې وشله وتارونه د خطر اشنا مکوه باندې د زړګي سر اشنا زه یم پیغامونه یو څو نصیحتونه همدغه که مراد کوي نخر خوب نه چوکه ماته څه مخکې شي څه شاته میله د نارنج ګل د شعر وایي ګلبدین ته کنځل کوي مسکین ته په شعر کې اخلاق نه منې بې بریکه پیروانې بې عقله ګاډیوانې بارود دې رابار کړي نه د ګل نه د نارنج شي او سمدستي خلن شي طبیعت ته فکر وکړه د الله شکر گزار شه او سر په یک هزار شه د شعر اروا ژوندی کړه د شاعر زړه کې پیدا کړه او ښه منګی پیدا کړه منګی که نه وي ډول نه وي او نه رسي ټوکړو ته لاس ورکړه ته خلګو ته منګی که نه وي ډول نه وي او نه رسي ټوکړو ته لاس ورکړه ته خلګو ته پیغام د ژوندانه ورکړه انسان ورته راویښ کړه جاري د دښمن ریښ کړه سندره زمزمه کړه او غومبر ورته چالان کړه او یخ د زړه دالان کړه په سرو تال راوباسه ښه غوړ غوړ اوازونه ژوندي کړه مړاوي زړونه پیغام د سولې ووایه د نر و بل بشر ته نیغړکه لنډغر ته والسلام په احترام د ملکانه ولولو تاسې ښه د وباد اوسئ یک چک چک او صبر چې غزل رانه پاتې شو دا څوک چې نن موقت حکومت غواړي دوی د پردیو حرکت غواړي ځان ته پالن کې وریښمنۍ بستره موږ ته د لوښو چپرکټ غواړي دا هغوی تاسو په افزار زار باندې کېږي بدرګه کېږي پرون یې روس دښمن ریګن ملګری نن یې د لارې هر ګړنګن ملګری دوی د یو فکر او هدف ډله نه ده څوک د کاسې څوک د لګن ملګری څوک د ایران او پاکستان لاسپیکر څوک د داعش او طالب جنګ لاسپیکر په دوی کې یو ښاغلی پېژنمه چې پټ کړی د اذان لاسپیکر په دوی کې یو ښاغلی پېژنمه چې پټ کړی د اذان لاسپیکر راځئ چې سپین او تور جلا کړو ورته دا څو خوابدې راپخلا کړو ورته هغه چې سوله کې اوبه خړوي ادم خان یو میاشت ورپشا کړو ورته کبابي ادم خان راځئ چې سپین او تور جلا کړو ورته دا څو خوابدې راپخلا کړو ورته هغه چې سوله کې اوبه خړوي ادم خان یو میاشت ورپشا کړو ورته دوی چې پارک کې لنډغر غواړي وطن له دی راته بدتر غواړي د چا چې ښه راباندې نه لورېږي هغه هماغې نوشادر غواړي دا یو اخري بیت ده چې څوک په دې وطن کې له خدمت وباسي کونه شادو پکې دننه سولې راشه دا لیکنه په رښتیا کړه دا خبره په رښتیا کړه په ملي سرود کې وایي سولې راشه دا لیکنه په رښتیا کړه دا خبره په رښتیا کړه په ملي سرود کې وایي کور د سولې کور د تورې بچائے قهرمان دی پستون د دار سرونه په مسکا دی او دا وایي څوله راشه د ستم دا تیارې شپې دی لکه سپین سحر رڼا کړه یم له تانه جدا شوی خو مې تمه قطع نه ده یم لتانه جدا شوی خو مې تمه قطع نه ده عقیده زما په دې ده روح به بیا د مړ وجود ته یو ورځ نه یو ورځ به راشي بیا به وي ښه خوشحالیانې هر طرف ته تړونه سولې نوم دې څومره خوږ دی چې دا ته څومره خوږی ته ژوندی او ته ژوندون یې خو چې ولې مرور یې ته ژوندی او ته ژوندون یې خو چې ولې مرور یې عجیبه ته زورور یې راشه کلکه غېږه راکړه مینه واخله مینه راکړه طالبه راشه راپخلا شه
طالبه راشه را پخلا شه عمر د ژمې مازدیګر دی تیر به شي نه توجه نه مننه ویما دا ولې داسې کېږي زه اشتکومه یار ورکېږي او پښتون به کله راویښېږي ځوان په ځوانانو خفه کېږي او د جنکو چې منګی مات شي وژاړي مننه نو دا ځل نارنجګله لږ د یو ټکي ته پام وکړه زیری مې په دې ولس د سولې د پیغام وکړه خلاص چې د جنګونو د مرګونو د بد حاله شي او بیا به ستا راتلو ته زموږ لوی واړه خوشحاله شي لکه سکاره پې دوباره سوځېږي داسې مې زړه پې ښه ښکاره سوځېږي هسې بېڅو قدر په در مړ کېږي نه د طالب نه د عسکر مړ کېږي مننه نو راشه د کمزورو مټو زور مې شه ای طالب ورور دې یم ورور دې شه راشه د کمزورو مټو زور مې شه او یا طالب ورور دې یم ورور مې شه نور دې په تیرو ناکردو دې پښیمانه شه او نور دې په دې خپل قام مهربانه شه سوځي به پې نور که زړونه زړونه شو سوځي به پې نور که زړونه زړونه شو زه چې سوله وکړو سره ورونه شو دې مظلوم ولس له به ژوندون ګټو او بیا به پنجابیانو نه پښتون ګټو مننه سوځي به پې نور که زړونه زړونه شو زه چې سوله وکړو سره ورونه شو دې مظلوم ولس له به ژوندون ګټو بیا به پنجابیانو نه پښتون ګټو او له دې نه بس د نور د خپل قام سره جنګ مه کوه بس د هوښیار شه په بېننګو باندې ننګ مه کوه په محنت ستړی شه د ستړي تن خولې پاکوه وطن پرست شه نور د خپل ننګرهار ویلې پاکوه او چې یار خپل یار د سترګو لونه د سپرلي ورنکړي دا چې مې لر او بر پښتون ته خوشحالي ورنکړي چې احساس نه لري تش سر باندې به څه وکړمه چې سوله نه راوړي اختر باندې به څه وکړمه نو ای نادانه په دې حال کې څنګه ښه شم زه په حال د خپل ولس ژاړم وده شم زه حیران په دې پیتوه د دغې پیر یم چې د ایران او پاکستان نم ډېر کافر یم مننه نو زه لکه د نورو ځان کېدل غواړم خدایه دا تقدیر مې بدلول غواړم څوک چې راوړي جنګ مخونه یې تور غواړم سوله دوامدار کور په کور غواړم نو زه منم چې ته مې رب زه دې بنده یم زه منم چې ته مې رب زه دې بنده یم خو ناخوښه یې د ولس په آینده یم موږ په پردي اور کې سوځېږو په دې رنګ اخته یو پوره 40 کلونه کېږي چې په جنګ اخته یو نو خور لکه سپرلی به د وطن په سم او غر شمه یو به افغانان کم هر یو کور کور له به ورشمه جنګ نه مو نفرت د یو د سولې مازدیګر منم نوم د افغانیت به دې په هر یو لنډه غر منم مننه نو زړه ته مې نږدې دي که هر څومره رانه لرې دي خدای دې تل آباد راته لري دا مې ملګري دي جوړه پیاغیارو ته سیالي د دایمي زما دي په تا مین ګرانه وطنه شاه زلمي زما نظامي ذوق نو دا مې د دوستانو په قطار کې شته دغسې یاران مې په ننګرهار کې شته خوښ ورته د سترګو په لیمو یم او زه ژوندی په داسې شاه زلمو یم نو زه یې منکر د خپل انځوره کړم زه یې منکر د خپل انځوره کړه ما په څه ویلو یې مجبوره کړه ما دغه دستور د میخانې ماتوم د ساقي لاس کې پیمانې ماتوم شمه خفه د هر خاین نه مې زړګی ماتېږي د کاڼو جنګ کې خامخا د چا تندی ماتېږي نو منزل ته نه رسي په دروغو محبت روان دی د هر غریب په سر ننګرهار کې تجارت روان دی مننه نو درمند شپې مې په شوګیر تېرې کړې ما په ځان سختې د تقدیر تېرې کړې ډېرو به ما ته دا ویل خانه خراب کوڅو کې او چې در په در به ګرځېدمه د پنجاب کوڅو کې نو ما به په څو حوصلو په ډېر ارمان غونډول ما چې پنجاب کې کاغذونه په ډېران غونډول هر پنجابي را باندې ښه برارشخند کړی دی ما د پښتون جانان د لاسه داسې ژوند کړی دی مننه نو د زړه دردونه مې بېواره ناقرار داسې دي دغه نظام دغه دفتر یې د ننګرهار داسې دي بې واسطې سړی د خپل دفتر نه زر وباسي هر یو ټولو دلته د منغرګي نه غر وباسي مننه
نو فکر په وکړه رئیس صاحب فکر په وکړه لږ په ځای د خپل مازغه راوله هغه د تېر دور حالات دې لږ په زړه راوله بېغمه ګرځې په هېڅ وخت دې تلوسه کې نه یي اوس چې رئیس شوې د غریب یار په کیسه کې نه یي د انډیوالۍ هره لحظه دې د دوکې غوندې شوه مننه د انډیوالۍ هره لحظه دې د دوکې غوندې شوه ساده پښتون وي نو فکر په وکړه لږ په ځای د خپل مازغه راوله هغه د تېر دور حالات دې لږ په زړه راوله بېغمه ګرځې په هېڅ وخت دې تلوسه کې نه یي اوس که پرجن شوې د غریب یار په قصه کې نه یي د انډیوالۍ هره لحظه دې د ټوکې غوندې شوه ساده پښتون وي پالیسي دې د امریکې غوندې شوه نو مړی تاره د ټګۍ مننه نو مړی تاره د ټګۍ نه ول په ول وختې چې ما خپل نه کړي نو والله که نه چا خپل وختې نو د کروزین په سیټ کې کوک هسې د خیاله ګرځي که څوک مړ کېږي که سوځېږي ته خوشحاله ګرځي مونږ یو په غم باندې تخت خاطر جمع ګرځي زما رهبر زما واکداره ته بېغمه ګرځي نو ګرم تنوره ته سړېږي که نه ګرم تنوره ته سړېږي که نه په خاورو موړ شي ته مړېږي که نه ظاهره سپین په زړه کې تور دننه مرګ د مېلمه ششې په ګور دننه نو زه یې منمه چې پوره دې وکړه مکې ته لاړلې عمره دې وکړه ثواب نه پاکه دې سپېره تېره کړه په تصویرانو دې عمره تېره کړه د ځان ښودنې یو مزاج دې وکړو هسې دستور او یو رواج دې وکړو تپوس یې کوو ملا لزې را سره ګناه دې کړې دا منې را سره نو غني بابا ته یو څوک پیدا ډالۍ تل دې وي غني د زنده‌باد دغه ناره ورکوم نن مې دې پښتون ولس له مفته ماشوره ورکوم مه ځئ لنډغرو پسې دې کې به تاوان وکئ ښه د اشرف غني بابا والله پسې ارمان وکئ مننه ټپه ده وایي د مینې یو ټولګی علم ده د مینې یو ټولګی علم ده د بېلتانه سره د شام پورې پوځونه وایي له سترګو اوښکې له زړه وینې څڅوم درپسې له سترګو اوښکې له زړه وینې څڅوم درپسې یاره راستون شه کنې ټول ښار نړوم درپسې غزل ده وایي خلکو ادا کړه خلکو وکړه د سپرلي جنازه خلکو ادا کړه خلکو وکړه د سپرلي جنازه نن چا راوړې وه میدان ته د لالي جنازه خلکو ادا کړه خلکو وکړه د سپرلي جنازه نن چا راوړې وه میدان ته د لالي جنازه وخت مو د ټولو قربانو راله بدل راکوي وخت مو د ټولو قربانو راله بدل راکوي اوس نو اوس وژني اوس راوړي د سړي جنازه خدای ګوچولي یې نه سپاري او نه سپي کوي خدای ګوچولي یې نه سپاري او نه سپي کوي مودې شوې تېرې یو سړی د ګرځوي جنازه هغه نارې کړې زما ورور دی ما خو ونه لیدو هغې نارې کړې زما ورور دی ما خو ونه لیدو ابۍ تا خواشه دا خلک خو اوس وړي جنازه او خلکو ادا کړه خلکو وکړه د سپرلي جنازه نن چا میدان ته وه راوړې د لالي جنازه او پښتون زلمیو په وجود پورې غوښه نه وه پښتون زلمیو د وجود پورې غوښه نه وه خلکو راویسته له کوره نه خالي جنازه او اخري کې به یو بیتونه دي وایي ځان ته مې یو ښه لنډري کور واچاو ځان ته مې یو ښه لنډري کور واچاو دا خو مې ټوپکه ستا په زور واچاو او ړنګ مې که تالا مې کړلو وران مې کړو نر غوندې مې خپل کابل ته اور واچاو ډېره مننه شبی موجب وجل کیگو لا شعور وجل کیگو نه خطا مو د معلومه نه ګناه مو د معلومه بې اصول وجل کیگو ولسمشره زرکلن شي شعارونه دي او ته یو د هم ترسره نه کړ د پښتون وینه رسخی په همدې باندې بابا شوې هسې تا باندې نازیږو بې اصول وجل کیگو ولسمشره زرکلن شي مننه
بابا لږ ترحم وکړه بابا موږ ته فکر وکړه بابا تا ته رهبر وایو ګرم اور کې چې اوسېږو بې قصوره وژل کېږو ولسمشره درکلن شي د چوکونو مزدوران دی واړه ګوره پوډریان شول بادشاهي به وي نو داسې چې ځوانان مو نشیان شول په همدغه غم ژړېږو بې قصوره وژل کېږو ولسمشره درکلن شي نه مو درد لره دوا شوې نه په غم مو شي شریکه نه دې ډاډ د ژوندون راکړو نه دې زړه ته سکون راکړو موږ ساده یو نه پوهېږو بې قصوره وژل کېږو ولسمشره زرکلن شي جوړ واده ته به څوکۍ د هر پلان د ناکامېږي بیا هم تا ته خوشحالېږو په مات زړه درته خندېږو څو به هر ډول ته ګډېږو بې قصوره وژل کېږو ولسمشره زرکلن شي هغه څوک چې وایي چې کېنه د هغې د کس ته یې ویم یو چک ووهئ جوړ واده ته به څوکۍ د هر پلان مو ناکامېږي بیا هم تا ته خوشحالېږو په مات زړه درته خندېږو څو به هر ډول ته ګډېږو بې قصوره وژل کېږو ولسمشره زرکلن شي زړه به نه خورم متصله دا ولس نه راویښېږي د رڼا قابل را سره غم د خپل وطن دی زری زری مې ټول بدن دی را باندې زور ځکه دښمن دی هر یو افغان مې دروغجن دی دښمن زموږ په هر خندا بتل کوینه بې اتفاقي د خپل منځو کې د یو بل حال وایو کوڅو کې خپل افغان وژنو خپل لاسو کې د هغه بل په دې پیسو کې پیسې چې واخلي له پوجب مزې کوینه وایي د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د دښمن سره د لاس ګوره یو نه کړي ای بچیه دا پوښتنې بار بار څه کړي ور په یاد د ژوند ناخوالو دا غم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم یم ورکو یم پښتانه نشم زغملی یو مورکه یم پښتانه نشم زغملی جدایي د اولادو نشم لیدلی څنګه بل ورته په سترګو کې نم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم ای بچیه جنګ کوه ښه په مېړانه ای بچیه جنګ کوه ښه په مېړانه ما ته ونه خورې هېڅکله ته د چانه حفاظت دپاره دغه زه دم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم لا اله همیشه وایه میدان کې مال او سر د زارو د خدای په لار کې شابسي بهر زمري ته مدام ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم چې الله راته مقام د مور راکړی چې الله راته مقام د مور راکړی په نړۍ کې چې انعام د مور راکړی زه جواب د غلطۍ هر قدم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم فرض ګڼمه مسؤلیت د خپل بچو فرض ګڼمه مسؤلیت د خپل بچو په تن پټ په نس ماړه په ادب کو زه تنها د نصیحت ورته سم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم د توپک په ځای بچي ته قلم ورکړم ورته ښایم د دین لاره قسم ورکړم غټې د سپړېدلې په هر لور د نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړېدلې په هر لور د نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایا د نظر مګړدا ګل دی نارنج میلا خدایا د نظر مګړدا ګل دی نارنج میلا ویاړ پرې زمون نن به هدا هوانا خدایا څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایا څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړېدلې په هر لور د نارنجان خدایا څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان
څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان شور د ډنګ ټکور دی جمع جوش پکې شور د ډنګ ټکور دی جمع جوش پکې لرو پرې نوم دی خور شوی په جهان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړې دلې په هر لور دی نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان تلې ته لري راته سمسور سمسور ربا تلې ته لري راته سمسور سمسور ربا شنه شنه دا باغونه راته مکړه نور خزان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړې دلې په هر لور دی نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان دی وطن کې صلح امن غواړم د هر چا ځینې دی وطن کې صلح امن غواړم د هر چا ځینې ټول سره یو موټی شي زما واورئ بیان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړې دلې په هر لور دی نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان وبستا یو دا ګل د نارنج د اتفاق سره وبستا یو دا ګل د نارنج د اتفاق سره په ګډه بناري کړو چې بدن دی افغانستان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړې دلې په هر لور دی نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان زه تنها په صداقت رښتینولي غواړم زه تنها په صداقت رښتینولي غواړم لکه زما پاتې لمودونه یو ارمان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان غټې د سپړې دلې په هر لور دی نارنجان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان خدایه څه خوشبو لري چې وینم دا ګلان یو د یوې کلمې ورنه مونږه کوو پنځه وخته مونځونه مونږه مسلمانان او افغانان یو دواړه په یو مذهب په یو ایمان یو دواړه خبرې له جهاد کوو دواړه هم کرکه له الهاد کوو ته هم په سرو وینو روان په وطن زه هم مدام قربان قربان په وطن ته هم په خپل نیت کې غازي وروره له خپل وجدان هم راضي وروره زه هم د دین لپاره سر ورکوم سر خلاصه چې ټول ته بر ورکوم دواړه چې ډز کوو الله یادوم دواړه خپل مړي شهدا یادوم چې دا خبرې دي نو ننګ پس دی یو وروره زما او ستا بیا جنګ پس دی راځه چې کینو عالمانو سره لویه جرګه کې افغانانو سره چې سلامت او ملامت شي معلوم د دې سپېره جنګ حقیقت شي معلوم وروري به وکړو قناعت به وکړو هر څه به پرېږدو شریعت به وکړو له بل غلیم او له باداره لرې راځه چې لنډه کړو دا لاره لرې پردي په خپله کنډه وکړې لمون
ډېر زورور به ډډه وکړې مونږ د خویندو میندو د سلګو لپاره راځه چې یو شو د پردو لپاره د خویندو میندو د سلګو لپاره راځه چې یو شو د پردو لپاره وطن به بیا ګل ګلزار شي اشنا رحمان به ستا له سره زار شي اشنا د توجه نه مننه ګاڼه ببر دي خپلې راتلونکي نه خبر دي ځکه پخوا کې د اتمر دي مړه چې څومره لنډغر دي اشرف غني ته یو ځای شوي دي مینه اتصل نزي صاحب ته دوه بیتونه ډالۍ کومه چې څو ورځې منم جوزا ته پاتې دي څو ورځې منم جوزا ته پاتې دي ځنې ځنې وسنه تړل غواړي غیر د ولسمشر نه دا پاتې نور څو ورځې منم جوزا ته پاتې دي ځنې ځنې وسنه تړل غواړي غیر د ولسمشر نه دا پاتې نور ټول په موچي تاره لالول غواړي دوه ټپیزې نورې وایم چې نازونه خپل به درنه هیر کړم د لارې سر کې به دې ګیر کړم خلک به ټول درنه چاپېر کړم لاس به مې غلی جیب ته تیر کړم تا ته به مخکې پټاکۍ در واچومه او په سر چوک کې مې سنسار کوي میرا ګریوان مې تار په تار کوي جسد مې سیند ته ورګزار کوي که ملامت شم ما په دار کوي که ملامته شو خلګۍ به راکوي نه مننه ډېره زیاته نیمه رومانټیک غزل دی راسره چې لاس یې ونه سوځي په ما خو یې نظر نیولی لاس یې ونه سوځي په ما خو یې نظر نیولی زما لیلا په تناره باندې چیبر نیولی خلک چې یار پخلا کوي نو زولی نیسي ورته خلک چې یار پخلا کوي نو زولی نیسي ورته ما ورته هر ځل ننواتې کې څادر نیولی هلته بم والوتلو دلته وسلوال برید شوی هلته بم والوتلو دلته وسلوال برید شوی فیسبوک زموږ نه همیشه دغې خبر نیولی که وخت رالو د کندهار انار به ټول وروړم که وخت رالو د کندهار انار به ټول وروړم د پنجاب دالو رانه اوس ټول پېښور نیولی که وخت رالو د کندهار انار به ټول وروړم د پنجاب دالو رانه اوس ټول پېښور نیولی زما جانان اوس د مکتب نه پر انجر کې راځي زما جانان اوس د مکتب نه پر انجر کې راځي ما ورته هم لکه یاغي طالب سنګر نیولی مننه ډېره زیاته زما جانان اوس د مکتب نه پر انجر کې راځي ما ورته هم لکه یاغي طالب سنګر نیولی مرې ته نه ځمه پاسپورټ کې مې ویزه نشته دی مرې ته نه ځمه پاسپورټ کې مې ویزه نشته دی دا ځل تصمیم مې هندوستان ته د چکر نیولی مننه ډېره زیاته مرې ته نه ځمه پاسپورټ کې مې ویزه نشته دی دا ځل تصمیم مې هندوستان ته د چکر نیولی پوزه دې پیته د تندی بیا هم لیول کې نه دی پوزه دې پیته د تندی بیا هم لیول کې نه دی بیدار دې ړوند شي چې تا غوندې دلبر نیولی یوه مننه ډېره زیاته پوزه دې پیته د تندی دې هم لیول کې نه دی بیدار دې ړوند شي چې تا غوندې دلبر نیولی یوه ټپه ویمه چې دا اوسنۍ جنکۍ داسې چې ډولکي بابا ته ځي غواړي مړونه مننه ډېره زیاته مننه خوشحاله دې یاستئ دا چې ډېر درانه ملګري راغلي وو موږ غږونه به زمزمې وو موسیقونه به ځینې واورو او دا چې موږ ته مو پرې راکولی په خاصه مزاجین نه ده خو پسرلی دی او بیا د نوانکل مشاعره ده او یو څه به در واورو د ژوندونه په لاره ستړی شي ستومان شي کله کله سړی پاتې شي حیران شي که زما په دعاګانو باندې کېږي نو پښتانه دې لکه ستوري د اسمان شي هلته نه وه مینه دلته مې پیدا کړه محلونه دې جونګړې نه قربان شي دا جرګه د خدای په دې
یوسف زینو وچی خفدنا دا سوتنا یاران شی بلتانا خو جہان خالی خالی دے بلتانا خو جہان خالی خالی دے جوان میں سزے خویو خوب دلے ونی دے جوان میں سزے خویو خوب دلے ونی دے بلتانا خو جہان خالی خالی دے پوچنکی کرخی کرگے اور بلیگی پوچنکی کرخی کرگے اور بلیگی پوچنکی کرخی کرگے اور بلیگی کدل مردہ صرف لکھوا میں خکی کدل مردہ صرف لکھوا میں خکی دے جوان میں سزے کویو خوب دلے ونی دے جوان میں سزے کویو خوب دلے ونی دے بلتانا خو جہان خالی خالی دے دا زړګي میں جوړ په دواړو سترګړون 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 دے چې لمبي وي چرته ما پرې ورولي دے چې لمبي وي چرته ما پرې ورولي دے ژوند مې سزې خو یو خوب دلې ونی دے ژوند مې سزې خو یو خوب دلې ونی دے بلتانا خو جہان خالی خالی دے اباسین پا وړاندیزي پورستنا زی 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 دا صفت دا برخا حاصلی دے دا صفت دا برخا حاصلی دے جوان میں سدے خو یو خوب دلے ونی دے جوان میں سدے خو یو خوب دلے ونی دے بلتانا خو جہان خالی خالی دے جوان میں سزے خو یو خوب دلے ونی دے جوان میں سزے خو یو خوب دلے ونی دے یکم دامت یم ماد مرکڑے کبھی گناہ جو سر میں ولی غوڅوینا وزما پخپلا سر کوگیگی ماتد کٹ پلنگم کی نامایانا یدبی گناہ مرگو نکیگنو
جانان توایا چې کفن راولېږي نا ودات چې زی اخر بلار شي ما ته ګړې په ګړې موایا چې زما یا په ما دې ځان د انځر ګل کنو بدې راځي ګل دې پستر ګنا وینا وستا یارانا مې کړه ناوې ځان مې د سین په وړې میانا یا سن ګلا مې پیدا نا کنو کم سل ګل کبو یم ډک دی باغونا و زما د دواړو سترګو تورا په زور زور جړا تاسې کوما ولکا د ونې ډېر پاڼې نو دومره ګلې مې یار تا نشوې دینا هو د مازیګر منګیا مات شوای هو چې تارا واخلم د هر چا دشمن شوم وخلی ببلاوی په جهان خدا سینا زهونډي سينو مارمان خدا سینا خدا سینا وخلی ببلاوی په جهان خدا سینا زهونډي سينو مارمان خدا سینا Para termigrar por un cosa. Mana materi itu betul. Suara termigrar. Luar besar amna. Wah kam deh. Sekitar kadar boleh gitu. Gak bawa serang gurau kore. Pasman. Biatan dari sebelah gerzi. پاسمان بیا تندریزي ورځي ګرځي د غضب مټې کش کړي لنده ناستي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جاري ده کوږ پټکیا د دې طالب مغرور په سر دی د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی اوږدې څڼې ګڼه ګیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیدول ویش کلشنکوب دی لره ځمکه تر کوکه تر هلمنده درې جابورې ورسره یو کمربنده له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر څنګل خوبونه پرېږده بلا جانه ګرمه وینئ له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر څنګل خوبونه پرېږده بلا جانه ګرمه وینئ په رګونو کې ګډېږي د تېر بزم ترانې ورته غږېږي ښایي دا چې د هوا په لیلي سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی او ربه خیر له کوم ګړنګه به راغورځي په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړي لنده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جاري ده هلته ګورو یو سرتېری په سړک هلته ګورو یو سرتېری په سړک او تالاشي پرې ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم دې څه دی د چا ځوایي چیرې ځي له کومې راغلې د کوم ځای په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی هلته ګورو یو سرتېری په سړک او تالاشي پرې ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم دې څه دی د چا ځوایي چیرې ځي له کومې راغلې د کوم ځای په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی دو سرتېري بوخته یو ملک په دفاع کې لویه ربه دوی یو بل سره په خوله کې دا نړۍ به تل نیمګړې نیمایي وي او تل پاتې به خالقه ستا خدایي وي د مکې او مدینې له فضیلت الهي د خپل حبیب له برکته د دوی منځ کې د شیطان کبره کېږدي د تلپاتې ډزبندۍ ډبره کېږدي یو د بل مرګ ته واده پر وادې ناست دي د غضب مټې کش کړي لندې ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده
میرویس یا احمد شاه راته پیدا کړې میرویس یا احمد شاه راته پیدا کړې مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بار اوې دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپرېدو میرویس یا احمد شاه راته پیدا کړې او مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر او دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپرېدو مومن شینواره یوسفزیو بلوڅي مروت خټک او ازرکزیو داودزي بنګښ کاکړ او سالارزیو نه د وړ وزیر مسعود وچکزیو یم ولاړ په خپلو مټو مالامال یم دبدبه مې د خوشحال د ستر خوشحال یم زه به خرڅ نه شم هېڅکله په روپو او پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سردریاب مې لړزولې راسره شئ ټول پنجاب مې لړزولې حق به اخلو لامو تر سردریاب مې لړزولې راسره شئ ټول پنجاب مې لړزولې حق به اخلو که موسر له تنول ویږي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شپک غېږې توده وینه جاري ده څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک مستان تر سبایي سندرې وایي څوک سحر وختي د سوال پر تخته ناست دي ګرد د ورځې د اوبال پر تخته ناست دي څوک چکر لځي چورلکې لري خپلې د جانش ته د پښو لاندې چپلې څوک په لس چته ماڼیو کې اوسېږي په چا باندې بیا زړه خیبت اچېږي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د سل جریبه ځمکو خاوندان دي چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي چا د سر ویښته شکولي بورې کونډې څوک د ډېرې عیاشۍ ګرځې بربنډې چې هر وخت راځي راځه وینه جاري ده په شفق غېږ کې توده وینه جاري ده په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کشکړې رنده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شپک غېږ کې توده وینه جاري ده د غوږ نیو مو ډېره ډېره مننه مننه کېږي خوشحاله اوسه احمدشاه په دورانۍ په یو کس و احمدشاه په دورانۍ کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور د زړه جرس و په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخیستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځه عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه عباسي له تر امو او تر واخانه پوهنمله پوهندویه پوهیاليه ننګیاليه توریاليه ګټیاليه سل رحمته دې په پلار او باډېشه ازادي دې د سپېڅلې مور شو دېشه مؤسس د لوی افغان وي ته تورزنه له خطره خالي نه د سرخندنه که وېرېږي نو په کور کښېنه دننه بزرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې نو بیا ډېره کله سله نه یې ورکړو زکات او نه پرې خات شول نه یې نوم نه یې نښان او نه پرې یاد شول خوشحال څه و ذکریا خان خوشحال څه و خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سر لښکر شو بیا د هر بانډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالي نه د سرخندنه که وېرېږي نو په کور کښېنه دننه نه پروا د چا لرم خپله اغونده نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه ازاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانه خورم په یو نه خود به تش پښتون وانه خورم نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه ازاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانه خورم په یو نه خود به تش پښتون وانه خورم خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه پر قبرونو مو رحمت شباکو خانه باچا خانه ویمن خان که افضل خان و پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو بربادي د دې هېواد له هغه راسي دا هېواد شنو برباد له هغه راسي د قدرت ګډۍ ته یې شا ورسي خاموشه او د نازک کورنۍ بیا غلي خاموشه
له اکبر او له امان بخښنه غواړو د دې خپل څري ګریوان بخښنه غواړو له داود بخښنه غواړمه بخښنه له خطره خالده د سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه قمندان صاحب من په سیخ ستا په شان ډېر پیرلي خلک موږ رټلي د تاریخ رټلي خلک موږ ستایلی د تاریخ هر یو مېړه دی که موسر په غرغره یا په چاړ دی نه قدم ته زورور ولې نه جبر نه غلام ولې دا خاوره نه کبر نه قدم د زورور ولې نه جبر نه غلام ولې دا خاوره نه کبر وزیران یې وکیلان یې رئیسان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چېرته ځئ بیا چېرته ځئ بیا که یرغل او بیا غدۍ شوه که دا خاوره مو د پښو لاندې پردۍ شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال په خدای که جوړ شي ته مړېږې نه په تورو خاورو موړ شي د پنځو دیوالو شاته هم داره سیخ ستا په شان ډېر ګرلي خلک موږ رټلي د تاریخ رټلي خلک موږ ستایلی د تاریخ هر یو مېړه دی که مو سر په غرغره یا په چاړ دی نه قدم ته زورور ولې نه جبر نه غلام ولې دا خاوره نه یې کبر وزیران یې وکیلان یې رئیسان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چېرته ځئ بیا که یرغل او بیا غدۍ شوه که دا خاوره مو د پښو لاندې پردۍ شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال په خدای که جوړ شي ته مړېږې نه په تورو خاورو موړ شي د پنځو دیوالو شاته هم تیاره نه له خطره خالده د سرخندنه که ویرېږې د په کور کښېنه دننه سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي غواړي بل د ځان په ګټه استعمال کړي پخوی یې مالګه وړه ته به ترشېږي که نور څه وایم خبر رانه رسېږي د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني ده امنیت که په دې حال وي پولیس مشره د کیمرې تر شا پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني ده امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړۍ به شړۍ نه شي ولس مشره لا امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړۍ به شړۍ نه شي ولس مشره لا تر ارګ او تر منبره فاصله ده له لغمان نه تر لوګره فاصله ده د انځر د ګل لیدل ترېنه اسان دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي دې هېواد ته له هر خوا نه ګوتڅنډنه له خطره خالده د سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه زه د داسې یو ضدي قوم پیداوار یم زه د داسې یو ضدي قوم پیداوار یم زه د داسې یوې ژبې څوکیدار یم چې وګړي یې په زشتۍ سره ګړږي یو د بل پر غیبتونو نه مړږي لا په دې باندې پوه نه شوم چې دا ولې مرګ زغمي خو ترګور نه زغمي بلکلې یو پښتون او بل پښتون غوښه چاړه دي تر غړۍ پورې دي یو بل نه ماړه دي بعضې اورم د پیړیو مدیدار دي کروانده لاسته راوړنې بند منار دي د ګوهر شخه شولانګه به زیاتېږي دا حالت په ورځ تر بل ترنګلی کېږي ګېډۍ ورک شولو بس خپل لیکلي ورک شو یو په مرګ او بل په ژوند لیکلي ورک شو تربګنۍ دي بدنیتۍ دي بدامنۍ دي پر اوږو باندې ټوپک یو ګردلی دي وا زماني مارمان ارمانجنه له خطره خالده د سرخندنه خو ته ډېر ښه یې چې په کور کښېنې دننه روسیه باید چې حج و عمره تهجد اشراق او تلاوت کړي ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي په توبو پسې توبو باندې ختل دي سجدې نه دي د تندیو ماتول دي د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري وینه هم څښي زمزم هم څښي شراب هم خوري حج عمره تهجد اشراق او تلاوت کړي ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي په توبو پسې توبو باندې ختل دي سجدې نه دي د تندیو ماتول دي د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري وینه هم څښي زمزم هم څښي شراب هم خوري قضاوت هم دې ته وایي ته دې جوړ وې ته دې خاد وې ته دې پټ وې ته دې مو وې زه د خوار روڅ او بربادو مخوم دی ځکه ستا پر نامه یادو مخوم دی زه له هغې در دره خاورې په سر یم ته دې عمر له بادار زه دې نوکر یم زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم ته اوسه اوسه بېغمه زه بیدار یم زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم ته اوسه اوسه بېغمه زه بیدار یم که څه کېږي نو په ما به اول کېږي که شړېږي نو په ما به مور ژړېږي نور وګړي باید مړه یا زنداني شي زما سر دې ستا له سره قرباني شي خو تر کومې به ژوندی ته شتمنه له خطره خالده ته سرخندنه که ویرېږي که په کور کښېنه د توجه نه بیا هم مننه
دلته ملګرو ولوستې زمونږ یې ورته زه کې همدلته همدغه دې ولیکلې ووایه مینه یې زړونو کې پیدا کړې افغانان ټول سره پخلا کړي وطن مو امن او رڼا کړي خدایا خارج امریکا کړي او طالبان یاران مې راولي مینه لخپل وطن قربان قربان دي ځکه په ټولو باندې ګران دي دوی زړور دي دوی زمریان دي دا سربازان تکړه ځوانان دي او جنرالان خپلې خېټې ډکوي نه زمونږ په زړه سړی پاچا شو هر یو خاین رسوا رسوا شو اتا چوکۍ نه راخطا شو اشچي دوستم ته په ژړا شو چې خدای د تا هم لکه ما وشرموي نه زمونږ په زړه سړی پاچا شو هر یو خاین رسوا رسوا شو اتا چوکۍ نه راخطا شو اشچي دوستم ته په ژړا شو چې خدای د تا هم لکه ما وشرموي نه الله ته ګوره سوله وکړه بس د جنګ نوره سوله وکړه تېر شه له زوره سوله وکړه طالبه وروره سوله وکړه چې د پنجاب په زړګي بل شي سره ورونه استثناء وکړي تمخل نه دی ښه هوښیار دی د پیسهداره خلکو یار دی کوم چې رښتونی دی نو خوار دی د مدني فعال دا کار دی رئیس صاحبانو ته چپلکې سموي نه کمقل نه دی ښه هوښیار دی د پیسهداره خلکو یار دی کوم چې رښتونی دی نو خوار دی د مدني فعال دا کار دی رئیس صاحبانو ته چپلکې سموي نه غلا مفسد بی ایمانا د ټوکو مشرف قومندانا غاصب وکیل د پارلمانا زما ډزمار جانانا بغس کې پټ شه کمانډو راغلي دي نه د زورواکو په برخه کې د ولسمشر اتحاد منو دا دې ورته ډالۍ غلا مفسد بی ایمانا د ټوکو مشرف قومندانا غاصب وکیل د پارلمانا زما ډزمار جانانا بکس کې پټ شه کمانډو راغلي دي نه لمن باندې تور داغ د دې جهان د پاکستان لمن باندې تور داغ د دې جهان د پاکستان مرکز د ترهګرو د ډیران د پاکستان له ټولو ګاونډیانو سره وړاندې پاکستان له ټولو ګاونډیانو سره وړاندې پاکستان فقط لکه سکه ورور د شیطان دی پاکستان چې ولې موږ ښکته پښتنو ته ورونه وایو چې ولې موږ ښکته پښتنو ته ورونه وایو له موږ سره په دغه ټکي وړاندې پاکستان هغه کې سړیتوب نشته هغه ډېر نه سړی دی چې څوک وایي په ما باندې ډېر ګران دی پاکستان شکر دی غني بابا د خدایه سرګلن شي شکر دی غني بابا د خدایه سرګلن شي شکر دی په شا باندې روان دی پاکستان شکر دی غني بابا د خدایه سرګلن شي شکر دی په شا باندې روان دی پاکستان غلطه ده چې پلار یې معلوم نه دی بچی د امریکې او هندوستان دی پاکستان زما چې کوم غزل و هغه ما د کلتور ریاست ته ورسپارلی او ډېره بښنه غواړم چې هغه اوس دوی سره نشته راویې نه سپارم نو د هغې بښنه غواړم په ګلابي جوړه کې بیا راته په مخه راغله په
په ګلابي جوړه کې بیا راته په مخه راغله انقلابي جوړه کې بیا راته په مخه راغله زه له وړاندې نه نشه کړمه ټالی وهمه زه له وړاندې نه نشه کړمه ټالی وهمه په شرابي جوړه کې بیا راته په مخه راغله ما چې په خپل غزل کې یاده کړله خوند یې ورکړ انتخابي جوړه کې بیا راله په مخه راغله ځوابه اوس یې د جنت حوره نه ورکوم په کتابي جوړه کې بیا راله په مخه راغله ملګرو شور په څه دی کړنګ په څه دی ملګرو شور په څه دی کړنګ په څه دی چې دا زمون د خلکو جنگ په څه دی اسلام آباد کې اسلام ولې نشته او کابل بیا په وینو رنګ په څه دی خلک په حسن باندې وسوځېدل دا د لپه ګوره پتنګ په څه دی ډالۍ کولو مې ګل خوښ دې نه شو ډالۍ کولو مې ګل خوښ دې نه شو تا غوندې ښکلی دی بدرنګ په څه دی د جنرالانو جنازې جګوي پاچا پر لاره مات دی ړنګ په څه دی لکه د بنګو لیونی کړمه حیران خوږ لکه لونګ په څه دی چې غاړه راکړي خولګۍ نه راکوي د ښار په وړکو مې کلنګ په څه دی چې غاړه راکړي خولګۍ نه راکوي د ښار په وړکو مې کلنګ په څه دی د درخو زلفې تارونه نه شو د ادم خان د رباب ترنګ په څه دی جنۍ د صبر ونه هسکه غاړه الک چنار په شانې دنګ په څه دی چې حلواګانې ورته نه رسېږي ملا نیولې د خان څنګ په څه دی چې حلواګانې ورته نه رسېږي ملا نیولې د خان څنګ په څه دی د ایمل خان په خوا کې ودرېده خوشحال ولکه کې د اورنګ په څه دی د کلي غېږه د جنت په څېر ده خو دا زما زړه پکې تنګ په څه دی زه د ولس په منځ کې لوټ شوم پکې د پښتنو مالک کې ننګ په څه دی چې عمران خان سره نکاح نه تړي نو خلیلزاد وهلی لنګ په څه دی چې عمران خان سره نکاح نه تړي نو خلیلزاد وهلی لنګ په څه دی ما په رڼا ورځې لیدلی نه و جانان مې تور دی غنم رنګ په څه دی د کتابونو دکانونه لري اوس دا ځواب شاعر ملنګ په څه دی لا